Honorai! Da! Chantuie! Da! Al watan de daga dashat karde ghaza pina sa pakawi! Da! Pala khumra ta itihad kawi! Da! Pal watan lugati! Mașerul da gavi, pana da sa aduce darul din asta rogul. Anxela! Ce pățure de ce? De malak tu stahanu de da! De nangiale obeșuna malgări pe spala sinaxa și angări din dacă cumre! O pazalam jabar bunde o vistal șmal! De cant pe zelaxe! De ragi bagi bahar catina siridi! O iorbia, e agama hol pai do kawal guri, ce pati ki trans pazur se, har chuk chero ta de pal jun karantina aver sara che wapas sarang sa. Der yut ke stai che ida to iware put de wa tula ta unda de pauju ne da zina pa wakal khal ko iwa mishta. Tula ta bia iwar aga halat. Ce de tang khar tere tang ko che cha was lora aga nur e rakhe ta zalera unvi. Aga halat tabiat ai la ca de iubire mansubel unde vrea lucruri. Aia da halu piaga halat ta caiuri stai. Ce piaga dura ta gangvi, fasada vi, halat ta vorkivi. Motarame, insaf, aman, hak, da tu ta sub ca sul mater kevi. De dere zale me halke palus se da ihtiar. De dere kamas la khalke palus se da ikhtiar aga te digi shi de sara puya nalari te de da usul nalari che am khalk ta aman virka am khalk ta insaf virka malak dusta khan gde wa vishtal zanur na jaghe ro padiye khan se vishtali di padiye khan commissioner dc dpo Carnelo Brigadier Carnel da Paiwaz ikshini da Khalq ta da pa Quran lu virki Che dai nadi khabar che da chai vishtali di Tu saye che nadi khabar Yo man subha baban Un subha bandi bunda durata badam ni jodi di Chok che zani na mafuz shmer na kestai E zon ghamu na kawi Dekhpal watan ghamu kawi Dekhpal kum ghamu kawi E zun gham zunawar haka walai shi Insan aga dai che de bal insan such waki De bal insan fikr waki O pashti naga dai che pakhpala khura nang waki Pakhpal kum nang waki No muhtaram e de zun khabara na De degi watan khabara waki Da watan che bach vizo bach wo Da watan che izatman vizo izatman wo Da watan che mutahid vide mu qadr vi Kachere watan mutahid nevi Bia molidal Ce haga khalq ce pakalik se utuk saple na pe palash kavi dola tai khane ka wale marake ka wale jarge ka wale ode mish chulai te jarge khalq ode ta lund de nuswo dai pa kor se verta nuswo da se zalila kiri bia komina da se zalil si bia khalq khpal khore kader wa pe gande stai la yubal sara bardasht kai dai wa bal sara itihad wa kai yula hor dai De sikune patul na gata ada urata du gurdwara har kun sikun ve tarsi Yula aur dai urate tablighune ha patul na gata ada du Urate jamaat islami ha patul na gata ada du Urata de nure mazabine ha adi di O zer num nao khala aga ha urata di Mish khudam ra rat bad nai sara prota Dir de iwe kalime de iwe nasal khalq sara proti apa dam ra ga che na na pa yo bal bas la war na ro khali yo bal sa sara suti a che de ko jo wo jo sistam dai mis ko de te vi jo be khal ki mis ko mazab ha yu dai pa sa sara rat tai ra khal che na sara yu ki vi
हां जदायायो ओदमीज यने द हर एक सड़ी दे तरफ जदे अमन ख्वाहिश लई देग छुरे तरफ आयो यूसल सालोरा त्या चुमरा कुला किरी चे पेरंगायरो गलाईदाय ए दद दफ्तरेना मिस्तालेश की चपिंजरी पेर रहुने दी करवे सफरम एच पे जुड़ नकल खुदा खपल कुम रुखा पे गार कशो जखु एच स्तियावेर प्रेश दे खपल कारोबारो काईवी खपल रोजगारो काईवी खपल दी कुनु शिरी की खुदे दिगी रियासत दे दिगी जर्नलो ने दे दगे डीसी सी रे आगा पिंजरी पे आ पिंजा किलो दाल इला दा वो बुसी दा खाल मोहतरमे दा حالات چه خروپی دی دا دی ویلا که نخروپی دی چه پا وزیرستان خروپ شول بیو تانک پا آمن شوی یا دی تانک خروپ شول بیو دی خان پا آمن شوی دا پا طول علاقه کشه یوا دی پشتین کوم پا خورا بنده منصوبا دو تیرا شل کولا وچل دلا دغه جرنلو نه خپل شه ډالر پکشه وګټل او تو سه شه مینا پکشه کیوش والا دا یو ور بیا دا د ډالر وزیرو تک شوی دی بیا یې په مختلف نامینا باندې دولت د بادام نه اسباب جوړ کړی دی څومره ارسونه طریقه یې میندل یې دو پنځه ساړی رو میندا کی پنځه ډازینا وکی بیا دولت ارو چاکسی جرنلو چې میش خو اپریشن کی د اپریشن په نامه باندې د دنیا نه هه ډالر وري او دولته هه چې چیرې د چا په کور شاغه ګاډر ته رن هنه ور پریدي اه ته نه یوسی دا سه غټه غټه غلې شری دي څومره وینم تو یې شولې په دا وینې باندې ډېر لوی کاروبار وشو څومره هیڅکم تو یې شولې په دا هیڅکم کاروبار شوای دی خپل خور ته ور خبر نه یې پستینا کوما تو په مخ سرنګ درې می دنیا کومینه ډېر په مخ تللی دي خو پښتنو پوتې شوی دي او نن د هغه خلکو غلامون جوړ شول چې په ټول تاریخ سره د ناخول پرې کېدو نن د هغه غلامي ته مجبور شولې دا ویلې چې بې اتفاقه ته یې ورسرا لالچ تای د قوم او د وطن فکر ورک شوی دی هغه فکر او بیا ژوندی وي نن تاسو دا شپې ښکله باج بابا صحیح وکړه نور چا خونه د کړی کا بل چا وکړه وچا باج بابا وکړه بل چا آرډر نه دی پاسې وی کا علی نی ولای دی کا بل یې نی ولای دی کا نور څه کېدل حکومت نه په خبر هنه دی نن یې په عربی نه ری په جواب ته سونه چې د زو یو د شته میړنه زمانه دغه وګاټلې ए तू से इश्क तू इश वाले पदास पे स्कूलाक से विनम तू इश वाले पसरा रे जे मड़कड़े क्षली क्षली साड़ी अदर पक्ष मड़कड़ल तो बल तारा पारा बिना रिपे जुड़े से भी दी ना करो पार दाई ओ देर कमजोरी है खाल के दर पने शिरी कड़ाई दाई जब पश्तीन कोम तव आयो चे दा खलक दुमरा जोरावर खलक नदी दा ताकतवर खलक नदी दा बाजुरत खलक नदी वो तब प्रोत ये पजमका کاترا پاس دلې ترا چکشولې دا زور اور به پاغه ورست په خپل سترګ ووینه چې هیڅ زور او طاقت په دوی کې نشتا دا کمزورای خلق تای دا که تاسو اتفاق اتحاد وکړه دا خپل منډې در خوایې نو سود نه ویره چولای دا نه دی تاسو تام کړې پښتین یو تاریخي قوم دی یو نسلی قوم دی یو تاریخ لري یو عظمت لري ا دېږي قوم نسخور اول دم را سن خو نه وي نو لہذا کدا قوم رچک سی متحد سی زه بیا په یقین سره خپل ټول قوم ته دا پیغام ورکوي می دا چې دا هیڅوک په تاسو باندې زور ازمایي نشي کړای دا د وطن در پرېږدي دا خپل خور خپل لوستا کوي دغه خور د دېږي وطن په دوا ما تیرې رستای نور وطنی نه تو سه نشتا دای دغه وطنی نام دی نور ډیر کې مات دی ویس کړه هنسه او عزت هم پاره ښه نشتا هغه بنگل چې ته په پنده په لاور په اسلام آباد جوړا وې هغه په کلی امن او عورت دې جوړا و ډیر متباری دې په جوړا یو رتا ډیر عزت په جوړ وی نو تو د خپل خور دا وا وکي د خپل دا وطن دا وا وکي دا په یو ټی پک پر وطنی نه اونور پرځ دی
یو ټپک نه د یو یو سړی دی لاس لاس ټپک وکړي بیا وهم په خپله خوره بیرته درېږي په خپل وطنو نان کوي ما وزیرستان بد امنیته ورپرېږدي نه و ټانک بد امنیته ورپرېږدي او که چېرې موږ متحد نه شولې بیا د یوه بل غذاب په تمه کښېنستی بیا په تو سه بل غذاب رودریم یو داداس غذابینه نه دي هر ارزو په ژوندین یې د مرګ غوندې ژوند کوې هر ورځو دایسي وي دا چک پوسټینه در خایویر شوه چې لنډینه به لګولې وي چې یو ورو کارډ جوړاوې بل ورو فوټو بسې بل ورو راکې بل ورو راکې ذلیل شه بې قدره اوسي نو د دېږې د پوره دا ولسي پاسنینه شری دي چې دا قوم رټول کي د دېږې قوم مسلې دا فوج نه حل کوي نه حل کوی شي نه یې امریکا درته حل کوي نه اقوام متحده نه یې پارلمنټ درته حل کوي نه دغه عدالتینه د دغه وطن مسلې او د دغه وطن خلق حل کوي چې دغه درچک چې ودرېږي اتحاد وکړو تاسو ډېر خلک یې پښتونه شپېش کروړه ابودي لري چې د ټولې دنیا فوج به را جمع کړې تو ابودي ته نه به رسېږي ډېر غټ تعداد دی امیر پی ټی ایم په منشور شاه اول لیکلی شوی وي چې پی ټی ایم په ټول نه غټ طاقت خپل قوم دی او د دې قوم په ټول نه غټ طاقت خپل تحریک پی ټی ایم وي نو تاسو یو غټ طاقت یې تاسو یو غټ قوت یې دا پښتین کو خو صرف دا ده چې دا ولا رټول شي دا متحد شي دا په خیلی نه تقسیم نه شي دا په قبیله تقسیم نه شي که د یو بیټانی سره بد کیږي اول به مسعود ور سره ودرېږي چې زه ستا ورور یم چې چا ظلم در سره کړی دی که د مروت سره کیږي بیټنۍ به ورسره درېږي مسعود به ورسره درېږي داسې هم ټول قومینه په یو ځای سره درېږي دا مونږ ټول یو وجود یو په مونږ کښې چې یو هم بې قدره شه دا نور به هم ورسره بې قدره کیږي مونږ عزت سره تړلی دی یو بل سره به متحد و او په دې خاوره چې کومې پالیسۍ لګیا دي د دغې پالیسۍ مخالفت به کوو که په بېغیرتوب مړېدلو هغه نه ده راته قبوله په غیرت چې د بیا مرګ هم وشي په غیرت چې هر څه راسره کیږي هغه ته تیار یو خو نور دا قوم نه دی دې ته تیار او د دېږې ځای نه د ریاست ته پیغام ورکوو چې د ټانګ خلک امن غواړي د وزیرستان خلک امن غواړي نن یې په جلسه جلوس غواړي خو که نه دی کول بیا په زور هم غواړي بیا به د جی ایچ کیو معاصره ده ټول پښتون کام درته کوي او خامخا به په دې خاوره امن وي نور به خپله خاوره بدامنی ته نه ورکوو نور یو بل نه شه سره بدنامولی چې دا هغه ده او دا دغه ده هر څوک چې بدامنی غواړي دا د دېږې وطن او د دېږې قومونو سړی نه دی هر څوک چې امن غواړي هغه زموږ خپل خلک دي هغه زموږ سړي دي دا د دېږې قوم بدنامي ډېره وه یوه واقعیا چې وشي یو سړی چې مړ شي تاسو پته نشته دی چې علاقه څومره بدنومه شي چې دلته خو دهشتګرد دي دهشتګردي تو نه څوک کاروبار ته رسي نه ورته څوک پنډول ته زړه کیږي نو ډېره غټه بدامني ووړي ډېره غټه بدامني ووړي په یوه واقعیا باندې نو د مو یقین دی چې دا آخري پاسون نه وي که حالات خراب وي هر اتوار ته دا چوک بند وي چې بله ورځ د بدامنۍ نه په کرفي کښې دا د کاني نه په هفتې هفتې بند وي بیا یوه د اتو ورځ لیا د جمېره چې کیمه چوټي وي هغه ورته مختصه کړه چې په خپله خوښه یې بند کړي چې په زور یې څوک ورباندې بند کوي خو دا بند کول دا څوک نه خفه کیږي دا د رتلین کښې هغه ارېزې چې لس لس ریدې در باندې بند کوي د هغې د روکته هم د پوره دا کیږي یوه وعده باندې چې دا آخري ولسي پاسون نه وي بار بار ولسي پاسونینه او اتحاد کوي دی ټولې وعده دو ټولو پښو ورځې پوره متحد وي په اتحاد ووي روزي وو په کوري نه کښېم چې په زور د خوند یمند یې مشر ودګوي مانه دا شادو چې دا روډینه ته روووزي د دی د خلیار باندې یې ویزه ډېره مننه کوي پښولو صاحب ولسي پاسونینه وو انشاءالله په ټول پښتونه کښې جاري وي آخري زری دا دی چې کله دا ولسي پاسونینه پرا شي بیا ټول پښتونه د ټولې علاقې په یوه زوی روووزي او په دغه جی ایچ کیو ویرمند کیږي ډېره مننه